بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ كلاس شروكا ود سي بلس بلس كلاس. هو د كلاس شروكي ده سمخ كي مانغا سي بلس بلس بارا لك معلومات الله سكا ود سي بلس بلس شده او سي شلو بارا مانغا شيكا و استمالا سيشو سي بلس بلس. اول د سي بلس بلس ده مخ كي اول مانغا ده لانگوش بارا خبری كو زكا سي بلس بلس چده يو پروگرامنگ لانگوش ده او د هر سینه مخ کې باید موږ په لانګویج باندې ځان پوه کړو چې لانګویج څه ده. دا غیر سره موږ بیا خبر ورکړو چې پروګرامینګ لانګویج څه ده او نیچرل لانګویج څه ده. لانګویج سره موږ څه چې ده از د کمیونیکیشن ټول دټ میک اس هیومن. خو سمپل تعریف هم دا ده چې لانګویج از ا وی اف کمیونیکیشن. د خبرو اترو یو وسیله ده، یو ذریعه ده، لکه څنګه چې روزمره د موږ انسانان د یو بل سره خبرې کوو یو لانګویج استعمالوو. نو دغه لانګویج د موږ د شي لپاره استعمالوو، د کمیونیکیشن لپاره، د خبرو اترو لپاره. صحیح شو، موږ سره بیا دوه ټایپه لانګویج لرو چې یو موږ د ورته نیچرل لانګویج او بل چې پروګرامینګ لانګویج. نیچرل لانګویج اور د لانګویج ترو د هیومن بینګ کمیونیکیټ ویت ایچ ادر، فار اگزامپل انګلیش دری پښتو. یعنی دا موږ سره هغه لانګویج دی چې کوم هیومن بین انسانان چې د یو بل سره څه کوي خبرې اترې کوي، لکه دری شو، پښتو شو، انګلیش شو، چینایي شو، هر ژبه چې انسانان د یو بل سره خبرې کوي هغې ته موږ نیچرل لانګویج وایو. او بل موږ سره پروګرامینګ لانګویج دی. پروګرامینګ لانګویج هغه لانګویج دی ترو ویچ د هیومن بینګ کمیونیکیټ ویت د کمپیوټر. یعنی انسانان چې کله د کمپیوټر سره خبرې کوي د کوم لانګویج په ترو دا خبرې کوي او کمپیوټر سره، دغه د موږ شیبی پروګرامینګ لانګویج. او پروګرامینګ لانګویج خپله څه ده؟ یو سیټ آف کمان سټرکچر ان ادر سینټیکس یوز ټو کریټ ا سافټویر. اوس خبره چې کله د پروګرامینګ لانګویج راغی نو د پروګرامینګ لانګویج مشین لرنینګ شیر په استعمالو، دا موږ سره یو څه کمان دی، کوډ دی، انسټرکشن دی، هدایات دی چې د هغې تھرو موږ شی کولی شو ډفرنټ ډفرنټ کایند آف سافټویر شی کولی شو، ډیولپ کولی شو. A set of words, symbol, and code used to write a program is called programming language. Hamaga yo so code na symbol na the words logato na chiyo program jod gaya kada manga chiyo programming language. Musa si what's program? Program si shade. Program is a collection of instruction they perform a specific task when execute a computer. Program si shade yo hidayat majmada. Da hidayat. د کوم هدایات پرفارمنګ سپیشل یو خاص کار تر سره کوي. څنګه کار خاص کار تر کوي؟ زه کمپیوټر د یو هدایت ورکوم چې زما کمپیوټر شټ ډاون کړ. ما یو پروګرام ترو ما هدایت ورکوم دا هغه زما شکل سپیسیفک ټاکس تر سره لګي هغه ما کمپیوټر شټ ډاون لاله. کمپیوټر پروګرام یوز ریټن بای د کمپیوټر پروګرامر ان ا پروګرامینګ لانګویج. ان د کوم کمپیوټر پروګرامینګ چې دی کنه دا یوازې پروګرامران دی چې پروګرامینګ لانګویج څوک پوهیږي هغه دغه پروګرام لیکي، هر څوک یې نشي لیکلی. یعنې کوم لانګویج باندې چې موږ پروګرام جوړو یا کوم ډیولپران چې پروګرامینګ لانګویج جوړوي هغه ته موږ شوي کمپیوټر پروګرامران وایو. موږ سره د ټایپ آف کمپیوټر پروګرامینګ لانګویج، موږ سره د کمپیوټر پروګرامینګ لانګویج دی په دوه قسمه دی چې یو موږ سره های لیول لانګویج دی، بل چې دی لو لیول لانګویج دی. اول لو لیول باندې خبرې کوو. وای لو لیول لانګویج دیز لانګویج اور نیر ٹو کمپیوٹر اور ریئر اینڈ فرام فار فرام دا ہیومن لانگویج. کمپیوٹر کین انڈرسٹو دیز لانگویجز ایزیلی. دا سنگل لانگویج دی، دا لانگویج دی یعنی کمپیوٹر تر لانگویج دی نشد دی، ہارڈ ویئر دی چنا نشد دی، کمپیوٹر چ دی ایزیلی چ دی دیز باندې انڈرسٹوڈ کی کی ولیم دا چ دی پو ہیومن لپاره سخت دی. ہیومن ور باندې پویګ دی سنه چې ہیومن ور باندې کوئی لانگویج نشو چې ہیومن باندې پوی نشي لانگویج دی ہیومن ور باندې پویګ هله کا اټس ا ہارڈ دی یعنی مشکل دی تر څو دغه پروګرام باندې شي پوی شي. لو لیول کنورټس مشین کوډ ود د کمپایلر انټرپر. دا کوم لو لیول لانگویج دی کنه؟ مونږ رائټ کا 01 بینری هغه بدون د ان کمپایلر انټرپریټر څخه دغه شی کیږي زمون کمپیوټر ته چې دی اړول کیږي کمپیوټر ته اړول کیږي. بولو لیول چې موږ سره یو مشین لانگویج دی بل اسمبلی لانگویج دی. ان مشین لانگویج ان وچ د سټرکچر اور ریټن ان باینری از کالډ مشین لانگویج. دا کوم هدایات چې په باینری ژبه باندې لیکل شوی یعنی 0 1 باندې دې موږ شو
ماشين لانجويج، اول چې اول موږ سره د اسمبلی لانجويج دا لانجويج دی لکه لټل های د لو لینګویج لانجويج څخه او وان سټپ های د ماشین لانجويج څخه دی او ان اسمبلی لانجويج اور یوز انسټیډ اف بنری په دې کې موږ یو لانجويج لرو چې اسمبلی لانجويج وي او دغه لانجويج په تنه کې شي کې استعمالېږي موږ سره به کم ټایپ اف کمپیوټر نو لانجويج بل های لیول لانجويج دی High level language they are closer to human far from computer language and the language of the insan and the nishti the computer the chile for the nishti computer the far she and the way the parabat you she said what was she the translator the what was she the so the language the computer language at the saraki they should check the parbem interpreter laru compiler laru assembly that told munga she go the sarako موس ویچ واټ از سی پلس پلس موږ سره چې دې سی پلس پلس چې دې یو های لیول پروګرامینګ لانګویج دی ته شو یو لانګویج دی چې هغه ته موږ شي کولو پروګرامینګ پروګرامونه جوړو جنرال پرپوز چې دې پروګرامونه جوړول دي او دې کې موږ چې دې کیا سینسیٹیو پروگرام چې موږ استعمالو او آبجیکټ اورینټیډ اینڈ اورڈرس اینڈ پروگرام یاندا کې آبجیکټ اورینټیډ هم به کې شيږي سي استعمالېږي او دا سی پلس پلس کې د سی او سی پلس پلس ترمنځ څه فرق دا اونده فرق ده چې سی کې چې د آبجیکټ اورینټیډ پروگرامونه لري استعمال شي دي خو او سی پلس پلس کې آبجیکټ اور باندې اچ شوی ده چې موږ ډیر کوډ په د آبجیکټ پاره فکر کوو د کوډ باندې فکر نه کوو سی کې ټول کوډ کرم چې دا خپل لیکور پاجا کور څنګه ولیکو خو په سی پلس پلس کې موږ ابجیکټ پاره فکر کوو چې دا ابجیکټ به څنګه کیږي by the help of C++ programming language we can develop different type of secure and robust application in the C++ through موږ کولای شي different kind of application جوړ کو application دې دی بھارت له هغه چې موږ جوړو ونډوز اپلیکیشن دی کلاینټ سرور اپلیکیشن دی ډیوایس ډرایور دی ډیسکټاپ سافټویر دی او different kind of شیکول شو سافټویر موږ به دې کې شیکو ډیولپ کوو راځو د هیستوري اف سی پلس پلس دی سی پلس پلس پروګرامینګ لانګویج واز ډیولپډ ان 1980 بای برجن سټروپس ات بیل لیبرټری اف ات ان ات اس امریکن ټلیفون ایلم ټلیګرافیک لوکیټن ان یو اس د کوم سی پلس پلس پروګرام چې په 1980 کال کې د برجنی سټروپ په نامه د بیل لیبرټری کې موږ سره دا شی شو دی جوړ شوی دی او فاؤنډر آف سی پلس پلس لینگویج هم دا دی دغه کوم یو کس تاسو ګورئ دغه برجن اسټریپ دی چې کوم سی پلس پلس جوړ کړی په سی پروګرام کې آپ جی کوڈ ایڈیٹ استعمال کړی او هغه سی بند کړی سی پلس پلس باندې سی دې موږ وایي لینگویج پروسیسر پروګرام رایټ ان های لیول لینگویج اور اسمبلی لینگویج کین ناٹ بی رن ا کمپیوٹر ڈائریکٹلی اٹ مسٹ بی کنورٹڈ انٹو مشین لینگویج بیفور منګ مخکې ویل کنه چې کوم پروګرام منګ های لیول لانګویج لیکو نو دا هغه ضرورت دا دی چې دا باید ماشین لانګویج ته کنورټ شي ماشین چې دا یوازې په باینری باندې پیږي په ای بی سی باندې هنه پیږي نو دا غل لانګویج کنورټ کول لپاره موږ شي استعمالو دا غل لپاره موږ لانګویج پروسیسر لرو چې هغه ته اور موږ وته ترانسلیټر وایو is a software that convert these program into machine language چې کوم پروګرامونه ټربو سی پلس پلس دا کوم هر یو پروګرام یو هر یو سټ سټېټمنټ لیکو هغه چې موږ ته شي کوي ماشین لانګویج ته شي کوي تبدیل نه موږ سره به په ټایپ اف لانګویج پروسیسر یعنی ترستا موږ ته ټرانسلیټر و چې موږ سره درې ټایپ ټرانسلیټر لرو چې یو اسمبلر دی بل کمپایلر دی بل چې دی انټرپریټر دی ټایپ اف لانګویج پروسیسر کې اول موږ سره کمپایلر لرو Compiler is a program that converts the structure of high level language into machine as a whole. Yani compiler che tum sari che ke da kum yo code che ba high level language ke likh ke hum che ke machine language ta che de che ke convert ke us convert ke singa whole time yo zal che mung sari ke convert che ke mung te yo zal kam translate ke yo ne zal singa کته کمپایلر کې کوډ لیکو کمپایل لیکو نو دا کا سل لاین کوډ ی زر لاین کوډ یو د تاسو سره شي کوي کمپایل کوي او دا غي مشکلات د تاسو شي وي وای بل موږ سره چې انټرپریټر د پروګرام دیت کنورټ او چې بل چې انټرپریټر شي کوي دا چې کوم سټ ان ورډ ان ډیټا چې موږ لیکو کنه
دا ستیټمنت بای ستیټمنت لاین بای لاین چې موږ سره شی کوي دا کنورټ کوي او اسمبلی چې دی اسمبلی ته ټرانسلیټر دی پروګرام دی ټرانسلیټ سټرکچر آف اسمبلی لینگویج دی اسمبلی خپل موږ سره لینگویج دی چې یوازې هغه لینگویج کنورټ کوي موږ ته شی مشین لینگویج ته سی شو دا د سی پلس پلس یو څه مهم هسټري او لینگویج په اړه معلومات وو او سبا کلاس کې مونږه د بیسک سټرکچر آف سی پلس پلس پیج سی پلس پلس سټرکچر شې د سی پلس پلس پروګرام څنګه رن کوو.